السلام علیکم زمونږ د اختر مونږ شو سحر شپږ نیمې بجې د اختر مونږ و السلام علیکم وعلیکم السلام ټول ته زما طرف نه اختر مبارک ستاسو دې مبارک ستاسو روزه د تراویح ټول قبول کړه ډیره مهرباني جزاک الله خوشاله اوسې نو بس مونږ شو د خیره دلته ډیر زیات رش دی نو بل جمعه به اته نیمې بجې کیږي مونږ شپږ نیمو له راغو او بله جمعه به اته نیمې بجې کیږي مزمای چې تاسو ته د اختر د صورتحال درته وړاندې کړمه زما دا اړخه چې د چا اختر دی ټولو ته د اختر مبارکي قبولې وي د الله په امان.